دا سپیڅلی خدای په نامه زموږ د نن شپې خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1400 هجري مریض کال د وژې د میاشتې 13مه چې د 2023 میلادي کال د سپتمبر میاشتې له 9 نیټې سره سمون خوري. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټک. د طالبانو اعلان شوي کابینې ته د غبرګونونو دوام. په پنجشیر کې د خوراکي توکو له کمک سره د خلکو مخامخېدل. درگیری ها خیلی زیاد شد و به اندازه‌ای بود که مردم آواره و بیچاره به طرف کوه ها رفتن. په افغانستان که د خبریالانو د بد وضعیت په اړه د بیپولو خبریالانو د سازمان اندیښنه. د کونړ په سرحدي سیمو د پاکستانی ځواکونو د تازه بریدونو په اړه ادعاوې. او په افغانستان کې د نوي حکومت پر رسمیت نه پیژندل او پر اقتصادي منفي اغیزې. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدی یم. د طالبان له لوري اعلان شوې کابینې یو شمېر کورني او نړیوال غبرګونونه راپورته کړي دي. یو شمېر پخوانیو سیاسي څیرو د طالبانو تازه کابینه قومي او انحصاري بللې ده، خو طالبان د دغو څرګندونو په ردولو سره وایي چې د دوی تازه اعلان شوې کابینه ټولګډونه او په هغې کې د طالبانو نخبګان په دندو ګمارل شوي دي. ورته مهال چین او پاکستان هیله مند دي چې طالبان په خپل حکومت کې له نړۍ سره مشارکت ولري. د افغانستان د پخواني ولسمشر دویم مرستیال محمد سرور دانش ویلي دي چې کابینه د یوې پرګنې او یوې ځانګړې ډلې په انحصار کې راغلې ده. محمد کریم خلیلی هم پر خپل فیسبوک پاڼه د طالبانو د نوې کابینې په تړاو د بیا کتنې غوښتنه کړې ده. خو د طالبانو د فرهنګي کمیسیون دغه غړی د دغو خبرو په ردولو سره وایي چې د دوی کابینه ټولګډونه ده. امارت اسلامی افغانستان لازم دید از کادرهایی که در داخل صف امارت اسلامی موجود بود از آن استفاده بکند و یک کابینه فوری تشکیل بدهد. بلخوا د افغانستان دوه ګاونډي هیوادونه پاکستان او چین په افغانستان کې د نوي حکومت جوړیدل یو اړتیا ګڼي او د نړۍ له نورو هیوادونو سره یې د اړیکو پر لرلو ټینګار کوي. د سیاسي جوړښت له ترهګرۍ سره د مبارزې او له ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو د لرلو په تړاو د طالبانو له مثبت لیدلوري هرکلی کوو، خو دا مهمه ده چې دا کارونه عملي شي. موږ هیله من یو چې طالبانو له تیر نه زده کړه کړې وي او له هر لوري سره فعال تعامل ولري او هغه ژمنې عملي کړي چې له نړیوالو سره یې کړي دي. موږ هیله من یو چې دا جوړښت کارنده وي. دوی به د یو دایمي سیاسي جوړښت لپاره کار کوي او انتظار باسو چې دغه جوړښت رامنځته شي او موږ وکړی شو چې له خپلو ګاونډیو هیوادونو سره مشارکت ولرو. خو د جرمني د بهرنیو چارو وزیر وایي فکر نه کوي چې په نږدې راتلونکي کې طالبان په رسمیت وپیژندل شي. له هم اړتیا ده چې له رسمیت پیژندلو پرته له طالبانو سره خبرې وکړو. طالبان ښایي په رسمیت ونه پیژندل شي، ځکه فکر نه کوم چې په اوسني وضعیت کې دغه کار وشي. له دې سره جوخت د قطر د بهرنیو چارو وزیر ایران ته تللی دی او ویل کېږي چې له ایراني چارواکو سره به د هغه خبرې تر ډیره د افغانستان پر مسلې راټولې وي. د پنجشیر ولایت یو شمېر اوسېدونکي وایي که دغه ولایت ته غځېدلې لارې پرانینستل شي نو د دې ولایت خلک به له لوږې تلف شي. دوی وایي چې په دغه ولایت کې مخابراتي خدمتونه او برېښنا قطع شوي دي او تر اوسه یې مواصلاتي لارې هم نه دي خلاصې شوې. ورته مهال طالبان وایي چې هڅه کوي تر څو ژر تر ژره پنجشیر کې وضعیت عادي شي. اخو عبدالرب رسول سیاف چې پنجشیر کې د ملکي خلکو ژوند او مال خوندیتوب باندې ټینګار کړی دی. یو شمېر هغه کورنۍ چې له پنجشیره کابل ته راغلي په یاد ولایت کې د خلکو د ژوند په اړه بېلابېلې کیسې لري. دغه کورنۍ وایي یو ځوان زوی د پنجشیر په وروستۍ جګړه کې وژل شوی دی. بابونه
د دغې کورنۍ غړي په پنجشیر کې د بشري حقونو وضعیت اندېښمنوونکی ګڼي او وایي چې د دغه ولایت یو شمېر اوسیدونکي دې ته اړ شوي چې غرونو ته پناه یوسي. در ولایت پنجشیر درگیری ها خیلی زیاد شد و به اندازه‌ای بود که مردم آواره و بیچاره به طرف کوه ها رفتند. لبلوری پخوانی جهادی رهبر عبدالرب رسول سیف هم پر پنجشیر د طالبانو د بریدونو د درېدو غوښتنه کړې ده. خو طالبان بیا وایي چې د پنجشیر په جګړه کې ولسی خلکو ته زیان نه دی رسیدلی. وضعیت در پنجشیر نرمال است و در کنترول مجاهدین امارت اسلامی قرار داره. شایعاتی که در مورد قتل عام یا کشتار مردم پنجشیر و یا آزار و شکنجه آنها پخش می شود اصلا حقیقت نداره. د طالبانو د کډوالو او بیرته رسنیدونکو چارو وزارت سرپرست هم وایي چې ډېر ژر به د پنجشیر جګړه ځپلو ته د مرستو رسولو بهیر پیل شي. کار او کوشش کوي چې څومره مهاجرین دي پنجشیر کې په نورو ولایتو کې دې ته هغه ضروري مرستې وسنه موږ وکړو دی وکولی شي چې په خپلو ځایونو کې پاتې شي. سره له دې چې په پنجشیر کې مخابراتي خدمتونه پرې شوي او لا هم مواصلاتي لارې نه دي پرانیستل شوي، خو طالبان وایي د پنجشنبې په ورځ په دغه ولایت کې د مخابراتي چارو د بیا پیلېدو او د برېښنا د بیا وصلېدو په تړاو بحثونه پیل شوي دي. نن د وژې میاشتې 13مه نیټه د احمدشاه مسعود له شلم تلین سره برابره ده. پخوانی ولسمشر حامد کرزي ویلي چې د شهیدانو او ملي شخصیتونو اونۍ لمانځل د هیواد ویاړونو ته درناوی دی. ورته مهال عبدالله عبدالله د شهیدانو اونۍ او د احمدشاه مسعود د شلم تلین له کبله خلکو ته تسلیت ویلی او هیله یې ښودلې ده چې د شهیدانو د وینو په برکت هیواد یو تلپاتې سولې ته ورسیږي. عبدالرب رسول سیاف، عطا محمد نور او یو شمېر نورو سیاسي او جهادي شخصیتونو په ځانګړو یاداښتونو کې د احمدشاه مسعود د ترور له کبله تسلیت وړاندې کړی دی. که څه هم په تیرو کلونو کې به د احمدشاه مسعود تلین په ځانګړو مراسمو سره لمانځل کېده، خو سږ کال د شهیدانو اونۍ او د احمدشاه مسعود شلم تلین په اړه هیڅ مراسم ترسره نه شول. په تیرو 48 ساعتونو کې په افغانستان کې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي سلګونه پېښې ثبت شوي او 24 خبریالان د لنډې مودې لپاره د طالبانو له لورې بندیان شوي هم دي. د خبریالانو سره د تاوتریخوالي په پېښو کې د تېرې ورځ د اطلاعاتي روز خبریالان مرګونی وهل ډبول شوي دي. د بیپولو خبریالانو سازمان په افغانستان کې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي د پېښو د ډېرېدو په اړه سخت اندېښنې ښودلې او له طالبانو څخه یې غوښتنه کړې تر څو د خبریالانو په فعالیت محدودیت وضع نه کړي. نور حال د عبدالله حمیم پراپور کې. دا د اطلاعاتي روز ورځپاڼې هغه دوه خبریالان دي چې تېره ورځ په کابل کې د یو لاریون پر مهال د امنیتي ځواکونو له لورې مرګونې وهل ډبول سوي دي. دا خبریالان په کابل ښار کې د یو شمېر ښځو له لورې په لاره چل سوي لاریون کې د خبري پوښښ پر مهال طالبانو وهلې او څو ساعته یې توقیف کړي وه. شایدان میگن نفر زیاد بود، خیر از یاد بسیار نفر زیاد بود. زیاد بود چهار نفر بود، یک موازی بود دو نفر دیگر. همدارنګ د هیواد د یو شمېر ولایتونو خبریالان وایي پر فعالیتونو محدودیتونه وضع سوي او د پخوا په پرتله معلوماتو ته لاسرسی خورا ستونزمن سوی دی. موږ غواړو پر یو شمېر مهم موضوعاتو باندې کار وکړو، خو د مسؤلینو له لورې نه یوازې دا چې زموږ سره کومک نه کېږي، کله کله راته ویل کېږي چې پر دې موضوع باندې کار مه کوئ. د طالبانو د دولت خوا څخه هېڅ کس نشته چې زموږ سره د یوې موضوع په اړه وغږېږي یا یو موضوع تایید راکړي. نو ځینې وخت زموږ ریپورټونه آن د موضوع د نه تایید له امله پاتې شوي دي. پر همدغه مهال د بیپولي خبریالانو سازمان وایي په تیرو 48 ساعتونو کې په افغانستان کې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي لسګونه پېښې ثبت کړي دي. در طی 48 ساعت گذشته در افغانستان ده ها مورد خشونت علیه روزنامه نگاران را سازمان گزارشگران بدون مرز ثبت کرده است. از این میان بازداشت بیش از 23 روزنامه نگار که هرچند کوتاه مدت اما با آزار و اذیت رو در روی بوده. طالبان له ځینو خبریالانو سره د تاوتریخوالي ترسره کېدو پیښې مني، خو وایي هڅه کوي چې په راتلونکي کې د خبریالانو پر وړاندې د داسې پیښو مخنیوی وکړي.
از اینکه خبرنگاران قربانی شدند در چند روز گذشته ما متاسفیم و متاسفیم، اما کوشش کردیم به مشکلات آنها رسیدگی شود و اگر آنها از سوی مجاهدین در جای مسئول انتقال داده شدند که آن به عنوان بازداشت تعبیر شده است، در این مورد هم ما کوشش میکنیم در آینده با آنها برخورد خوبتری صورت بگیرد. د ژورنالیستانو د حکومت یو شمیر داخلي او بهرني ملاتړو ادارو په کابل ولایت کې د خبريالانو د کار پر وړاندې د خند پرمسته کې دوه اندیشنه شوتلې ده. د طالبانو د فرهنګي کمیسون یو غړی د پخوانی حکومت یو شمیر چارواکو د بانکي حسابونو له تړل کېدو خبر ورکوي. انعام الله سمنګانی له دې پرته چې د چا نوم واخلي وایي هغه یو شمیر د پخوانی حکومت چارواکي چې له هیواد تښتېدلي دي بانکي حسابونه د طالبان له لوري تړل شوي دي. دا په داس حال کې ده چې په پخوانی حکومت کې هم یو شمیر چارواکي په مالی فساد تورن وو. د طالبانو د کلتوري کمیسیون یو غړی وایي د تېر دولت د یو شمیر چارواکو بانکي حسابونه تړل شوي دي. تنها یکی از مقامات بلند رتبه اداره پیشین کابل که بسیاریشان از کشور هم فرار کردند، در کشور حضور هم ندارند، فعلا اکانت های آنها مسدود شده است. لدی سرسم در افغانستان بانک په دغه مکتوب کې چې په خواله رسنیو کې لاس پلاس کې راغلی چې په بانکونو کې د تیر حکومت د ټولو وزیرانو د وزارتخونو د مرستیالانو د ولسی جرګې د غړو د والیانو او مرستیالانو یې د ولایتونو د څارګرې ملي ادارې د مشرانو د ولایتي شوراګانو د غړو ښاروالانو مستوفیانو او په ټوله کې مخکښو سیاسي او نظامي چارواکو بانکي حسابونه باید وتړل شي او نوملړې هم د افغانستان بانک ته واستول شي. له ډېرو هڅو سره سره مو په دې تړاو د افغانستان بانک د مسؤلینو لیدلوری ترلاسه نه کړای شو. اسناد یې وغوښتل سي که اسناد او ثبوت نه وه، نو معنا یې دا ده چې فساد ترسره سوی دی او دغه پیسې دوی د یو بل لارې څخه په لاس راوړي دي. له دې سره سم هیوادوال پر تیر حکومت د پراخ فساد له امله نیوکې لري او ځینې پخواني چارواکي د مالي او اداري فساد په مخنیوي کې پر ناکامۍ تورنوي. باید اکاونت از یا بسته شوه، به دلیل از اینکه قبلا هم این معلوم شوه که این مقامات بالا قدر پیسه که در اکاونت از یا هست از کدام طریق آمده و چه قسم این پیسه را یا پیدا کرده. دغه شل کاله چې څه عاید راغله، څه کمکونه فاوندونه راغله په دې ملک ته، دغه یې 15 کسه جبو ته لاړې چې بلډنګونه یې پرې جوړ کړه، خپل هیل ټول په خارج ته ویوړه پی، اوس یو هم دلته درک نه لري. نو دغه اقدام ډېر ښه اقدام ده چې دغو اکاونټونه بند شي. دا په داسې حال کې ده چې تېر حکومت هم دا منلی ده چې د مالی او اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په برخه کې چندانې بریالي نه و. یو شمیر میرمنو د هیواد په مختلفو ولایتونو کې اعتراضي ناستې کړې او له طالبانو غواړي چې دوی ته په خپل حکومت کې ونډه ورکړي. یو شمیر نورو دغو لاریونوالو بیا په پنجشیر کې د جګړې د پای ته رسېدو غوښتنه وکړه او د پاکستان په ضد شعارونه یې ورکړل. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې اوس په هیواد کې وضعیت د لاریونونو لپاره مساعد نه دی او د عدلیې وزارت له اجازې پرته چاته د لاریون اجازه نه ورکول کیږي. په کابل کې یو شمېر ښځې د 15 ورځې لپاره د عدالت غوښتنې په موخه سړکونو ته راووتې او د هغه څه په اړه چې د طالبانو په حکومت کې د ښځو د حقونو نه رعایتېدل ګڼي شکایت لري. هدف ما بود که ما حقمان را بخواهیم از امارت اسلامی که حکومتشان اعلان کردن، کابینه‌ای که اعلان کردن، هیچ نام زن گرفته نشد. هیچ یعنی میگن که حق مستحق هیچ یک از کابینه ها نیستن. کابینه دولت امارات اسلامی اعلان شده و دعی از وزارت امور زنان اصلا خبری نیست و به نام دولت همشمول اصلا این همشمول بودنش هم معلوم نیست، به خاطر که از هیچ اقوام دیگری در حکومتشان شامل نیست. لدې سره سم په کندوز او کاپیسا کې هم یو شمېر ښځې سره راټولې شوې او په حکومت کې د ونډې غوښتنه یې کړې ده. په یو شمېر ویډیوګانو کې داسې ښکاري چې په کابل، کندوز او کاپیسا کې دغه اعتراضونه پر تاوتریخوالي اوښتي دي. ما آمدیم که صدای خود بلند نکنیم، فقط متن ما پیام ماست. متن کش کرد، کیبل در کمرم زد، بعد از او گفت که برین بد اخلاقا و گفت فایر کنین. چنان فایر شد، چنان فایرهای هوایی که هر کسی می بود شاک می دید. خود طالبان بیوایی چه؟ او سنی شرایط د لاریونونو لپاره مناسب ندی
او هغه کسان چې غوړی اعتراض وکړي په لومړی سر کې باید له اړوندو بنسټونو جواز ترلاسه کړي. باید تظاهرات و اعتراضات پیش از آن که راه اندازی شود مسئولان عدلی و امنیتی در جریان گذاشته شوند، زمان و مکان اعتراضات و تظاهرات معلوم بوده باشه، برنامه معلوم بوده باشه و تا اینکه مسئولان امارت اسلامی بتوانند امنیت آن را تامین بکنه. دغه اعتراضونه له 15 ورځو راهیسې په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې دوام لري. دوی وایي که چیرې غوښتنې ونه منل شي نو خپلو اعتراضونو ته به همداراز دوام ورکړي. د خبرونو دوام. د کونړ اوسیدونکي وایي پاکستانی پوځیان یو ځل بیا په دغه ولایت تغندیز بریدونه پیل کړي دي. د دې ولایت د سرکاڼو ولسوالۍ اوسیدونکي وایي له تیرو څو شپو راهیسې پاکستاني پوځیانو په دې ولسوالۍ لسګونه راکټونه توغولي چې له عملیې درې سوه کورنۍ بې ځایه کېدو ته اړې شوي او دوه کسان ټپیان شوي هم دي. د کونړ سیمه ییز مسؤولینو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. دا د کونړ ولایت سرکاڼو ولسوالۍ د ګنجګل دره ده. د یادې سیمې قومي مشر وایي له تیرو 15 ورځو راهیسې د دې ولسوالۍ پر میمانې، سپرې او یو شمېر نورو کلیو د پاکستاني فوځیانو له لورې راکټونه راتوغول کېږي. د تیرو 15 ورځو نه د پاکستان د نظامیانو لخوا نه زموږ په دې دره باندې بې شمېره مرمۍ راځي. ځینې کډې را روانې دي په لار کې او ځینې کډې بېګا د کابل بېګا کډه نیمه راغلې یم. د بېله کې دغه کېږي د یو شخصي خلکو سره اوسېږي. خواران نه خیمه شته دی نه سرپناه شته دی او پاکستان ډیر زیاتی ظلم زمنګ سره شروع کړی دی. دوی زیاتوي په دغه بریدونو کې یوه میرمنه او یوه شپه کلنه ماشومه ټپیان شوي او هم زیات شمیر څاروي وژل شوي دي. دغه مرمۍ د پاکستان د خوا نه دا لس تیاسل مرمۍ راغلی دي. دا 15 ورځې دوامداره سرکاڼو ولسوالۍ باندې موږ دا کار په کلکه باندې غندو او بالخصوص د امارت اسلامي او نړیوال نه غوښتنه کوو چې د ده په اړه باندې جدي تصمیم ونیسي. په ملل متحد او نړیوال ټولنې باندې او هم بالخصوص په امارت باندې غږ کوو چې پاکستان باندې فشار راوړي، زور راوړي تر څو د دغه بدفعلو کارونو څخه لاس واخلي. د کونړ ولایت پر یو شمېر سیمو تر دې مخکې هم پاکستاني فوځیانو راکټي بریدونه کول چې هغه مهال یې هم ځایي خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اړولي وو او ګڼې کورنۍ خپلې مینې پرېښودو ته اړ کړې وې. ومو غوښتل چې د دغو تازه راکټي بریدونو په اړه د کونړ ولایتي مسؤلینو نظر واخلو خو له هڅو سره سره بریالي نه شو. د کډوالو چارو وزارت سرپرست وایي د جګړو له امله د کورنیو بې ځایه شویو سره یې مرستو لپاره له ځینو هیوادونو سره خبرې پیل کړې دي. خلیل الرحمن حقانی چې نن یې د یاد وزارت د سرپرست په توګه دنده پیل کړه وویل د کار لومړیتوب یې په بهر او کور دننه د کډوالو ستونزو ته رسېدنه ده. حقانی پر یو شمېر هیوادونو هم ژغ وکړ چې د مهاجرتونو پر مهال د نیول شوي افغان کډوال خوشي کړي. د خبرونو دوام. کابل ښاریان وایي چې طالبان باید په پوځي یونیفورم سره په ښار کې تګ راتګ وکړي. یو شمېر دغه کابل میشتي وایي که طالبان په پوځي منظم یونیفورم ملبس شي نو د ښار امنیت به لا هم ښه ټینګ شي. ورته مهال د طالبانو یو چارواکي وایي چې دوی هڅه کوي تر څو د خپلو ټولو کسانو لپاره ځانګړي پوځي لباس برابر کړي. دا د کابل مرکزی سیمې وزیر اکبر خان غزیدلی سړک دی چې د نورو ورځو په پرتله پکې طالب ځواکونه ډیر لیدل کیږي. د کابل ښار یو شمېر اوسیدونکي وایي دغه ښار د سنبلې پر 13مه نیټه نظامي بڼه غوره کړې وه او ځای پر ځای تلاشۍ وې. دوی له طالبانو غواړي چې په ښار کې د خپل سری مخه ونیسي او د ځواکونو یونیفورم دی لا منظم کړي. همش باید با لباس منظم باشن و مشخص باشن که دیگه هیچ کس سوء استفاده کرده از لباس اینها نتانه. یونیفورم خوب است که مشخص باشه که شناخته شوه. به خاطر که لال هر کس میتونه که سلاح رو بگیره پیران تو بانو پوشه بوی مطالب است همه تو خونه میشه. په ورته مهال د طالبانو یو شمېر نظامیان وایي په کابل ښار کې د ګډوډۍ د مخنیوي او د خلکو ډاډمن امنیت لپاره کلک امنیتي تدابیر نیولي. ټول مجاهدینو ته دا خواهش لرو هیڅ چاته نه تکلیف ورکوي نه چاته ضرر رسوي نه چاته څه وایي. موږ دغه لپاره راغلي یو دغه لپاره دغه مولار د سپریا کې ته یو.
د طالبانو یو شمیر نظامیان یادونه کوي چې د خپل رهبرۍ له لوري ورته جدي سپارښتنې شوي چې ځانونه د کابل کې منظم او پر یونیفورم سمبال کړي. چې کله کابل ته داخل شو د موږ په نامه باندې د موږ د بدنامۍ لپاره ځنې کړی ځنې غلا او داسې خلق وو چې هغه د امارت د اسلام او د مسلمانانو د بدنامۍ دپاره د موږ په نامه باندې راووتل، کاغه واغه چپا او راسته پټکې ته سرونه تاو کړل. هغې نه وروسته د موږ مشرفتابه د یونیفورم د لزوم امر وکړو. اوس په هر مجاهد باندې د هر ارګان مجاهد ځان ته یونیفورم لري، په هر یو باندې لازمه ده چې هغه یونیفورم واچوي. دا اندېښنې داسې مهال دي چې یو شمېر کابل ښاریانو په دې وروستیو کې له خپل سریو او جنایي پېښو څخه شکایتونه کړي. مسؤولین وایي د کابل نړیوال هوایي ډګر په بشپړه توګه د بهرنیو الوتنو لپاره چمتو دی. ورته مهال نن پنجشنبې کابل ته د متحده عربي اماراتو، پاکستان، قطر او بحرین هیوادونو په بشري مرستو بار الوتکې راورسېدې. د پاکستان لخوا د شویو مرستو د تسلیمۍ په مراسمو کې په کابل کې د دغې هیواد سفیر وویل پر 26 تنه نننۍ بشري مرستو سربیره یې هیواد له افغانستان سره د درملو او خوراکي توکو نورې مرستې هم کوي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. خصوصي برخه او د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان خبرداری ورکوي که د نړۍ هیوادونه په افغانستان کې نوی حکومت په رسمیت ونه پیژني، افغانستان به له اقتصادي بحران او انساني ناورین سره مخامخ شي. دوی وایي د افغانستان نوی حکومت به په رسمیت نه پیژندلو سره د نړیوالو مرستو د بندېدو تر څنګ د ټولو سوداګریزو راکړو ورکړو د بندېدو لامل هم شي. افغانستان په دې وروستیو کلونو کې لږ څه باندې سلو هیوادونو سره سوداګریزې راکړې ورکړې درلودې، خو اوس د خصوصي برخې یو شمېر استازي له نړۍ سره د اقتصادي اړیکو د راتلونکي په اړه اندېښمن دي. ارزو مو دغه ده چې د افغانستان اقتصادي هغه مهم ارزښت په نظر کې نیولو سره باید ټول هیوادونه د افغانستان د اقتصادي شیرزه لپاره باید د افغانستان حکومت په رسمیت وپیژني. تر دې مخکې په ژنیو غونډه کې یو شمېر هیوادونو له افغانستان سره په کال کې د څه باندې 3 میلیارده ډالرو د مرستو ژمنه کړې وه. په همدې تړاو د اقتصادي چارو یو کارپوه وایي مرستندویه هیوادونه او بنسټونه خپلې مرستې هغه حکومت ته نه ورکوي چې په رسمیت یې ونه پیژني. ما در 15 روز دیدیم که بحران در آن رفت و ای شاید زیاد عمیق‌تر شوه و همو پیشنهاد ما پیشبینی ماهی است که قطعی که همی لحظه داخل شده و این قطعی به حد برسه که باز دنیا هم در حقیقت کمک‌های بشر دوستانه را فقط به منظور بیرون کردن مردم افغانستان از قطعی انجام بتن. که ایالات متحده امریکا تمام سپرده‌های افغانستان که 9.5 میلیارد دلار در امریکا بود اینا را مزدود ساخته، از رفته که گروپ بانک های جهانی هم کمک هایشان را متوقف ساخته و از طرف دیگه حکومت افغانستان نمیتونه که عواید خود را به شکل تخصصیش و درستش جمع‌آوری بکنه. اینا مشکلات و چالش هایی است که فرارای حکومت جدید قرار داره. د طالبانو د حکومت له اعلانېدو دوه ورځې تیریږي، خو لا تر اوسه هیڅ کوم هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. خو بیا هم یو شمېر هیوادونو له افغانستان او طالبانو سره خپلو اړیکو ته دوام ورکړی دی. زموږ د نن شپې خبرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا د خدای کړه.